د غني بابا یو ډیر معنوي نظم دی چې سرنامه یې ده زړه او سر. دا تاسو پوره وګورئ، ډیر څه تعلیمات پکې زموږ دپاره دي. زړه او سر دا الله تعالی وجود له ورکړي دي، او دا دواړه د انسان په دې وجود کې فیصله ساز سیزونه دي. زړه هم فیصلې کوي او عقل یعنی سر چې دی ذهن دماغ دی هم فیصلې کوي. دواړه اختیارمن خلق دی، نو د دې دواړو کار د دې دواړو لار مختلفې دي یو بل نه. نو په دې کې غني خان وایي چې نن بادشاه سره په جنگ شولو وزیر، غوسه عقل شو په لارو د ضمیر. نن د بادشاه سره وزیر هغه په جنگ شو، او د زړه چې کوم کارونه دي نو په هغې ورته غوسه شو. دا زړه چې څه کوي، دا وجود د انسان چې دی نو دا ریاست دی، او الله تعالی دې له یو بادشاه ورکړی چې هغې ته زړه وایي، روح ورته وایي. د بادشاهت د چلولو دپاره چې په بهترینه طریقه وچلیږي نو الله سبحانه وتعالی دې انسان له سر ورکړی دی. په دې کې دماغ دی، دماغ دارالخلافه ده دا د عقل. ذهن خو ذهن دی، د وجود اندامونه هم چلی، خو دې کې الله تعالی عقل ایښی دی، او دا عقل دې فیصله ساز دی او عقل هم نښکارېږي. بیا زړه چې دی نو زړه خو اصل کې د غوښې یو ټوکړه ده، خو دا دارالخلافه ده دا روح، نو روح هم نښکارېږي. دا دواړه غیبي څیزونه دي او الله تعالی د انسان له ورکړي دي چې د انسان د ژوند دا سفر چې دا په پرمن او په ښکلي ماحول کې تیر شي. نو زړه څه کوي، زړه چې څه کارونه کوي په هغې باندې د عقل یعنی دا وزیر چې دی که نه، زړه د عقل وزیر دی د زړه، نو دی ورته غوسه شو چې دا ته څه کوې. اوس د عقل د زړه ته په څه باندې غوسه شوی دی؟ عقل وزیر دی، زړه بادشاه دی. وی عشق مکړه دا پیغام دی د مرګي زړګي، وی نه عشق آرام دی د زړګي. د عقل ورته وی چې د خدای بنده ته مینه مه کوه. مینه څه شی دی؟ مینه خو د مرګ یو پیغام دی. چا چې مینه کړې ده هغه ورک شوی دی، هغه په ژوندانه باندې ورک شوی دی، مړ شوی دی. نو مینه مه کوه، وی عشق مکړه دا پیغام دی د مرګي. عشق څه شی دی؟ خو د مرګ پیغام دی، د ژوند نه دی وباسي، د خلقو د زیست او د روزګار نه دی وباسي. نو زړه ورته څه وی؟ زړګي وی نه عشق آرام دی د زړګي. زړه ورته وی چې مړه دا ته څه کوې؟ مینه کول چې دی دا د زړه کار دی او دا د زړه دمه ده. زړه چې ستړی کېږي نو دی به ځان په څه دمه کوي چې کله دی مینه شروع کړي، ځکه چې د زړه کار مینه ده. په دې کې د مینې کیفیت ځایول دي. نو څوک چې خپل کار شروع کړي دی مطمئن هم وي او دی دمه هم وي. بیا ورته دا زړه خبره کوي چې دا د پاک الله صفت دی، د ده نور، د ده رحمت دی. ته ما د مینې نه منه کوې، نو دا مینه څه شی دی؟ دا د الله تعالی صفت دی. یعنی مینه چا کړې ده؟ الله کړې ده. او د ده نور، د ده رحمت دی، نور رڼا ته وایي. دا مینه کول دا خو د الله سبحانه وتعالی رڼا ده، نو که زه مینه کوم نو دا خو د الله رڼا زما د زړه ته راکوزیږي. د ده رحمت دی، دا د الله تعالی فضل دی چې مالی د مینې کولو هغه صلاحیت را کړی دی. نو دا د هغه سود دی، د الله سود دی په ما باندې. دا په دې ځمکه جنت دی، د هغې جنت نعمت دی. او دې زړه ووی دی عقل ته چې ګوره په دې ځمکه باندې جنت چې دی نو هغه د مینې ماحول دی، د مینې نه امن په وجود کې راځي، او امن او مینه دا د جنت د ماحول هغه نوم دی. نو دا مینه کول چې ځکه مینه کوم چې په دا دنیا جنت شي، دا په دې دنیا جنت دی. نو مینه په دې دنیا جنت دی او د هغې جنت نعمت دی. نو په جنت کې بس وي، په جنت کې به الله تعالی د جنتیانو سره مینه کوي، جنتیان به د الله سره مینه کوي، او جنتیان به په اپس کې هم د یو بل سره مینه کوي. فرشتې به د انسانانو سره مینه کوي، انسانان به د فرشتو سره مینه کوي. نو دا د مینې یو ماحول به وي، او دغه نعمت چې دی دا د جنت هغه خاصه ده.
نو دا مینا سشی دے مینا دا دا جنت نعمتن نا یو لوی نعمت تے پا دی دنیا کی نو زی ولی ونکما دا لطول لوی دولت دے دا بانی دا شجاعت دے بیاو تزڑوی چی گورا دا مینا چی دا نو دا اللہ تعالی پا خزانو کی دا طول نلوی دولت اغا مینا دا او دا بانی دا شجاعت دے اس نرتوب د نرتوب بانی د نرتوب پیدا کون کے سوک تے مینا دا تسو گورا چی سوک مین چی کو پا قام مین چی کو پا قبیلہ مین چی کو پا وطن مین چی او کو پا مجازی معشوقہ او کو پا حقیقی معشوق بانی مین چی نو دے بیا د خپل سرم پروان ساتی تسو گورا نا لکا زمان دا وطن دا حفاظت چی سوک کمی داری دی نو من خوینو نا خواغو غریبارانو زان چی دے اگا مرک تا تیار و مڑی شی پکے رازی نا پخبارونو پٹی و باندے نو دا ولی دا دی دا وطن سرمی نئی نو او دا غرانگ باچا خان دا پختون قام بانی مینو نو اگا غریب لکا 37 جیل تیر کو خود خپل خبری نا دے آوڑی دلے خپل خبری نا آوڑی دلے نا دے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سمرا سخت تیری کڑی کنا دا انسانیت دا مینی پو بدلکی نو دا شجاعت مینا سخی نرتوب خی انسان تا کو مینا نوی بغیرت ابوار انسان بے لدے با جہان سپوروی بے نمکا لکا گوروی نو ضرورتوی دے عقل تا چھ بے کچھ رزمین ونکم نو دا دین بغیر با جہان سشی سپور بشی دا دے غڑوال ہے دا دے برکتون با بیا ختم شی ہر انسان با پاپس کی دیو بل سر جنگو نکائی نو دا دنیا کو آباد دا دا مینی پا برکت آباد دا او دا سی با دا دنیا شی او دنیا دا نعمتون حالا کسر انگی چی سڑے خوراک پوخ کی ڈوڑے پخا کی انگولے پوخ کی او آغے کے مال گنی وی نار سمرا چی خوگی خوشبوداری خوشی مال گا پکی نی آغے تا بے مال گی وی بے نمک ہوئی نو دا دنیا کی چی خوندونا چی ولچیوی دی نو زڑاورتا ہوئی دا دا مینی لبرکتا چی زمین کوما اس زړه خپل خبره وکړه چې کله عقل وسره په جنگ شو اوس عقل سوی غنی خان ول سرنامه یې خده سر سوی سر زړه ته وای لکه سر کې عقل کنه سر کې دماغي دماغ چې دارالخلافه ده د عقل نو سر زړه ته وای چپشه اے نوکر د بوتانو یا غلام د تور زلف سرو لبانو سر چې دی ګوره د دماغو کار ځان نه دی دماغ تا ته په دې دنیا کې صرف او صرف تا د دنیا د نقصان نه بچ کوي او د دنیا خیرونه درته رسول غواړي نو عقل کامل دی خو د ده کار دغه مینه نه ده د مینې کولو کې ړمبې رکاوټ دا د انسان عقل وي نو دی ورته وایي چې غلی شه مړه ته خو نوکرې د بوتانو نوکرې لکه ته په چا مین یې انسان په چا لکه لیلا باندې څوک مجنون په لیلا مینو او فرهاد په شیرین باندې مینو نو ته خو د بوتانو لکه لیلا هم بوت دی او دغه شیرین هم بوت دی انسان دی که نه غیر الله دی مخلوق دی نو ته د مخلوق بندې بس چې دې خوښ شي بیا پسې روان یې د هغو بنده شي او یو غلام د تور زلف سرو لبانو ته په یو انسان باندې ولې مینېږي په دې بوتانو باندې چې بس د هغې تکې تورې زلفې وي او سرې شونډې وي نو بس تپې ورک شي تپې مین شي لکه لیلا زلفې به هم وي او شونډې به هم وي نو ځکه مجنون پرې مین شو تورې زلفې دي د یار د غم تیارې دي سره لبانې دوزخ کور د شیطانانو بیا سر وته ښه په دلیل سره خبره کوي د عقل خبرې هم په وزن کې کمی نه دي ډېرې وزنداری خبرې دي ورته وایي چې ګوره ته چې په کومو تورو زلفو مینې د خپل معشوق نو هغه څه دي هغه خو د غم تیارې دي تورې زلفې خو هم تورې که نه نو ته چې په مین شي خو په تا باندې د غم تکې تورې تیارې راولي د دنیا د هر روزګاره دي وباسي لیونی دي که ملنګ دي که په ځنګلونو باندې ګرځې او په سرو شونډو ته مینېږې نو سرې شونډې څه دي دغه دوزخ دی او د شیطانانو کور دی دوزخ ته څوک ځي خو شیطانان ورته ځي او څوک چې د شیطانانو په لار روان یې هغه ورته ځي نو ته چې په دغې سرو شونډو مینې نو دغه بس دا خو د جهنم لاره ده نو د ګناه مار پټ په دې ګولو کې ناس وي او له جنته غورځولی دي انسانو
بیا ورته دا سر دې حضرت لګیا دې چې ګوره ته چې مینا کې نو لیلا اکثر چا مجنون مینا کوله کنه او فرحات دا شیرین سره مینا کوله نو وس قتل پردې جنې تم ګنا دې دا غ سر خبرم ګنا دې دا غ نیولم ګنا دې نو دا خط طول ګنا ګنا کې او بیا دا الله تعالی حکمونه په کمه ته دې شي خو حقيقي عاشقان چې څوک چې په سچ مېني دا غو پزړونو کې دا خیال ناراضي اغا صرف دلی دو شوقی او یاد اغا پزړه کې په خپل دغه تصویر ناسي کتلوم محتاج نه نو وای چې دا ته چې کم سيزونو ته ګولونه وي تا ته دا خسته ښکاریږي نو په دای کې د ګنا مار پټ پروت تستانه به ګناونه کیږي بیا زه پتا خفه ما او تا ګوره د جنت نه انسان را غورځولې ده نو ادم علی السلام حوا به جنت ته چتلیو حوا به باندې ادم علی السلام مینو معشوقه وا او الله چې من کړو چې به دې ونه ته بنځ دی کېږي نه خوغه ورته وي نه چې مال ته سره وشو کوا ادم علی السلام داغي د مینې په دغه کې سورته وي نشه بو تو وي کنه داغي په مینې کې هغه ممنوع شجره چې دا ممنوع شجره غیم را وشو کو نو کدا د ادم علی السلام د حوا به سره مینې نه وي نو اوس په هغه په جنت کې نه سونو دا ستا په وجه باندې چې ادم علی السلام لکه مینا کوله هوا به سره نو زه د جنت نه راووتو لیونه د کوم مجنون فرحات دی ورکو او خارې د کړي تبا د بادشاہانو مجنون نوم قیس او د شاهزاده او د بادشاہ زوی و خو روغ موټ انسان چې په لیلا مین شو دا پښتو کې ټپه ده کنه چې مجنون د زای مجنون نو چې په لیلا باندې مین شو مجنون شنه نو چې کله په لیلا مین شو لیونه شو خار ته لاړو خپل محل او خپل وطن هر څه پرې خوړو نو ګورو مجنون دی لیونه کو او فرهاد غریب خو خپل مزدوری اور څه چې کول خو چې په شیرین مین شو غریم سورې کو بیا ځان مړم کو ناغه دی ورک کو فرهاد دی مرک کو ختم دی کوم او بادشاہان کوم بادشاہانو چې مینی کړی دی نو د هغه بادشاہانو بادشاہي هم تلی دی اکازه اوسنه یو واقعیت دی ما د دې زه چې په کوم وطن کې هم د دې بادشاہ د ملیشا بادشاہ او اغا د روس په یو جنې باندې مین شو دا غي سره بیا نکاح وکړو چونکی دا بادشاہ کې د بچو پیدا کول او صدقه نه وکنه یا به پکې ما په خیال اغا دغه به کم صورت خولیه ورته کو صورت وي کنه ابا کم وي خو خیر چې اخذ حامل شوله نو دا خو بادشاہ اند خپل وینه پاکه ساتي دی ډی ان ا وکړي ډی ان ا وکړو اغا ددنه نو اغا خېټه چې کوم بچو هغه د بادشاہ نه نو بس هغه بچي و شو خدا بچنه مخکې مخکې د بادشاہ د خپل خدل طلاق ورکو چې دا د مسله سوکو بیا د بادشاہ او د ملیشا د ټوله ملیشا بادشاہ هغه خزه خبره دغه ته وکړه پرست وکړه په عالمی میډیا باندې د خبرې شروع شوې تر دې پورې چې هغه غریب د ملیشا د بادشاہ نه استعفا ورکړه نو دا مینا اقل و تسوی دا څه چلو کو دا مینه وکړه کنه کو هغه نه مینه شه په دغه خزه باندې روسه باندې نو دا اوس په بادشاہ ولا نو زکه د سر ورته وی چې خاری دې کړه تبا د بادشاہانو د بادشاہانو خاری تبا کړه کم بادشاہانو چې مینه کړه هغه خاری خارونه تبا شي وی دي دکه چا خو د خار یا د وطن د ترقی بیان نو یا خو د خپل محبوبې په غم کې بس 24 غنټې ګرځي او داغه نخری پورا کوي د بدنامه زلیخه په ټول جهان کړه او د مغولو کور د لاس ورانو وای چې ګوره دا زلیخه چې وانه په یوسف علی السلام باندې ماینه و نو هغه ولې په ټول دنیا باندې بدنامه شو چیرې دی یوسف علی السلام د دغه لپاره راغختل او پاغه باندې چیرې دا زما سره غلط کارو کې دی او دا قران کې هم دا خبره دا قصه راغلې ده په تیرو کتابونو کې هم دا واقعه راغلې ده نو وای چې زلیخا کو چې په یوسف علی السلام مینه نه وینو ولې با بدنامه ده نو تا زلیخا په ټوله دنیا کې بدنامه کړه ولې دې مینه بدنامه کړه عقل وته په دلیل سره خبره کوي
او مغول چې د هندستان بادشاهانو نو په کې چې کوم خلق عاشقانو او مینناک خلق او چې خپل معشوقې ویلګا د اگرتاج چې چا جوړ کړی کنه تاج محل نو دام دغه بادشاه کور چې کوم یو جهانگیر وکم یو نو هغه په دغه نور جهان باندې مین وو او داسې نور په کوم راغلي مینان نو دغه کې بیا د یو بل سره به جنگونه راتلو او کور به وران شو چې به داسې بنه کې ته بادشاهي به کې کوم مینه به کې نو د دغه وجه نه به پلار د زوی نه او زامن به د پلار نه مخالف وو نو دا صرف د مینې په وجه چې زما سره څوک مل ویتل یادیږي څوک سقراتو څوک بقراتو څوک لقمانو بیا وت عقل وایي چې مړه زما سره چې څوک ملګرتیا کوي او زما چې ملګری د عقل چې څوک مني نو عقل څه وایي بای تعلیم وکړه تعلیم وکړه دنیا حاصله کړه نو چې زما سره څوک ملي هغه په دنیا باندې یادیږي څوک ګوره څوک سقراتو دم فلسفي وو څوک بقراتو دم فلسفي وو څوک لقمانو دم یو ډیر لوی حکیم تیر شوی دی په قرآن کې هم ذکر شوی دی دغه رنګ آینسټاین مونږ یادو کنه دا ساینسدان چې دی دم د عقل په بنیاد باندې د عقل په برکت باندې اوس یادیږي نو دا د عقل د خبره صحیح ده چې ما ومني څوک زما ملګرتیا وکړي یاد به یې په ټول جهان کې بیا ورته وایي چې عمر څوک هارون څوک مامون څوک له هر چا ولې بادشاه لوی سلیمان عقل ورته وایي زړه ته چې تو سوچ وکړه حضرت عمر څوک وو عقل والا وو کنه زما ملګری وو مامون هارون رشید څوک هارون رشید خلیفه چې ورته وایي هغه څوک وو په ټوله دنیا یاد وو زما دغه وکړه ملګری وو او مامون الرشید څوک وو دام یو غټ خلیفه تیر شوی بادشاه تیر شوی دا خو یاد دی نو زما یې منله عقلمند وو هغو مینې نه دي کړي رښتیا عمر حضرت عمر صاحب مینه نه ده کړې کړې ده الله سره یې کړې بل چا سره نه ده کړې خو چېرې هغو عقل د هغو سره نه وې نو داسې حکومتونه به هغوی نه وچلولي چې نن د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د دې درې واړه بادشاهانو عادل چې دی په دې د دې عادل نمونې دا په دې باندې عدالتونه فیصلې کوي او سلیمان علیه السلام چې بادشاه وو د ټولو نه لوی نو دا د چا د وجه نه خو عقل والا وو زما ملګری وو نو عالمان پیغمبران زما دوستان وي عشق د کار د لیونو یا الکانو الکان ماشومانو ته وایي کنه وایي چې ګوره زما دوستان څوک دي عالمانان دي او پیغمبران دا زما دوستان دي او پیغمبر هم د عقل خاون وي عالمانان هم د علم او د عقل خاون وي او مینه د څه کار دی مینه د چا کار دی مینه خو بس یا د لیونو کار دی لکه د مجنون کار څوک مینه خو لیونه ځکه مینه کوله او یا د ماشومانو کار دی ماشوم په سسیز باندې مین شي یا په مور یا په پلار یا په بل چا مین شي نو دا وته عقل خپله خبره وکړه تقریر وکړو اوس د دې تقریر د دې جوابونو د دې اعتراضونو جوابونه زړه څنګه ورکوي نو زړه ورته وایي مکړه لافې د ځان نه مې دي په کار عطر وایي خپل قیمت چوپ وي عطار دلته په دې تقریر کې سر یعنی عقل خپل تعریف وکړو خپل ځان یې وستایو نو زړه ورته وایي چې غلی شه هسې لافې مه کوه هسې دعوې مه کوه زما دا خبرې نه دي په کار زه په دې خبرو باندې نه دوکه کېږم ګوره په تا او په ما کې قیمتي څوک دي یعنی په زړه کې او په عقل کې قیمتي څوک دي هغه زړه دی ته چې د دکاندار ته چې د عطار یعنی د عطر دکان ته لاړ شي څوک چې د عطر دکان ته لاړ شي نو هلته کې عطار غلی وي عطر خرڅونکی غلی وي او څوک چې اخلي نو هغه عطر بویان چېرې د کم عطرو بوی خوږ دی نو د کم عطرو بوین چې خوږ وي دغه قیمت هم څه وایي نو د عطرو قیمت په خپله د عطرو بوتل وایي یعنی عطر په خپله خپل قیمت ښایي په دې کې دکاندار ته ضرورت نشته د هغې د تعریف چې وایي دا داسې او دا هغسې دي نه هغه په بین باندې پته لګي چې واقعي دا خوږ بوین دی نو مقصد دا دی چې یاره زړه چې دی دا عطر دی دی په خپله خپل قیمت ښایي ته ته مه وایه دا خپل صفت ما ته مه کوه او ستا په تا کې د صفت ځای نشته دی څنګه چې الله سبحانه وتعالی مال را کړی دی کوم ځای را تخکاری تی ړوند په بنا سترګو یا پوهیږي خو کړې مکرې مکار
عقل و عقل تزرو وای چې یاره ما ته خدا سي خکاری چې ته سترګې دې روغې دې خسترګې غړې خورون دې او یا مکر کوي ما دوکه کې لکه زما دوکه کول د پاره ځان ړوند کړي دې او ما هم په دې ړنده لار د ځان سره بیایي ته انسان ته ښایي لاره په جهان کې او د جنت انسان ته مینه ښایي لاره ګوره دلته خبرې لراغې زړه د ذهن د کار هم ستایش کوي ستاینه کوي چې ټیک تا ستا کار څه دی ته انسان ته په دنیا کې لاره ښایي د عقل کار څه دی د عقل کار د پیدا کېدو که د بالغ کېدو نه واله تر مرګه پورې انسان د هر قسم د نقصان نه بچ کول او د هر قسمه فایده رسول دا د عقل کار دی دی ول مشوره ورکوي نو وای چې ستا کار صحیح دی خو دا صرف په دنیا کې دی او دا انسان خو صرف د دنیا د پاره نه راغلی دی خو مسافر دی د خو یو بله دنیا هم ده اوس د هغې ځای لارې څوک ښایي ته خو د دې دنیا لارې ښایي او دا انسان د بل ځای مسافر دی دی به هلته هم لارې ځان له ګوري نو هغه څه دی هغه جنت دی نو د جنت لارې څوک ښایي زړه ښایي زړه په الله مین شي زړه په انسان مین شي په قام په قبیله په وطن مین شي دغه مینه بیا د ده نه دی چې حقیقي مینه کوي یا په مجازي معشوقه مین شي نو چې کله دی حقیقي مینه کوي لکه غرضي مینه نه کوي نو د ده نه غلط کار نه کیږي دی د دنیا د هر شر نه بچ وي دی صرف په خپله مینه کې ډوب وي نو چې کله دی د دنیا د هر شر نه بچ وي هر زنا ګنا د هر نظام د عشق بچ کی نو خو جنتی دی که نه دوزخ په څه باندې دی دوزخ په ګناهونو دی چې څوک ګناهونه وکړي دوزخ ته ځي عاشق سړي نه ګناه نه کیږي چې په سچه باندې مین وي نو هغه نه ګناه نه کیږي چې ګناه نه کیږي جنت ته ځي نو دا د جنت دا لار چا وښووله زړه وښووله زړه څه وکړه خپل کار یې وکړه مینه یې وکړه د ادم نه د دې راز پوښتنه وکړه ټول جنت یې کړو په ده باندې نثار ادم علیه السلام نه د دې تپوس وکړه چې دا مینه څه شی دی تو آدم علیہ السلام ته چې اگر الله ویلو به دې ونې ته مونږ دیکهګا مور اوس په دې جنت کې خو دې ونې ته نږدې نه شي خو د خپل محبوبې په فرمایش باندې هغه هغه خبرم آدم علیہ السلام هغه کړلا پوره نه کړلا هغه کاری مو کو د کمې خبرې نه چې الله منع کړو او په دغه تپته ورته چې په دې باندې به دا جنت زمانه پاتې کیږي خو نه خپل محبوبه باندې جنت قربان کو اوس د دغې راز تپوس د ادم نه وکړه چې دغې مینې څه چل وکړو اوس که هغوی د ادم علیه السلام مینه نه وی د حوا بهی سره نو دوی به په جنت کې و دا دنیا به دغه شان پرته وه ځناورو ته ځناور وپې بس دا فسادونه کول هغه راز پکې دا دی چې انسان الله سبحانه وتعالی د جنت نه د دنیا ته راولېږو دا دنیا هم د جنت نه څه کمه خو نه ده او دا اله جهنم شي چې کله مینه ختمه شي او خلق د یو بل نه نفرت شروع کی او غرضونه دا په زړونو کې را پیدا شي او کله چې په مینه کې په زړه کې مینه را پیدا کیږي په زړونو کې نو بس دا دنیا ښایسته هم ده ډېره او بیا معحول هم ټول د جنت شي نو دا راز په دې کې دقه و یا تپوس د ارینی موسی نه وکړه لاړ شه وپوښته یو ورځ د حرا غار بیا ورته وایي چې لاړ شه د ارینی موسی علیہ السلام چې کله د کوه تور نه راتېرې دو د الله سره ملاقات وشو لکه داغه سره راز او نیاز وشو نو بیا ورته ما ته ځان وخایا اوس ته تپوس وکړه د موسی علیہ السلام نه چې دا مینه څه شی دی او یا لاړ شه د حرا د غار یعنی غار حرا کې به څوک کېناستو رسول پاک صلی الله علیه وسلم کېناستو نو د رسول پاک صلی الله علیه وسلم به ولې مکه پرې خودا بادی به پرې خودا غر ته بدلو په غار کې او پاکتو او تو ناسو او څه چل وکنه نو څه چل وشو موسی علیہ السلام د تور نه راس پکې څه دی د تور نه کتاب راوړو د انسانیت د رهنمای د پاره ای نه راوړو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام د حرا نه د حرا د غار نه رڼا را کوزه کړله او ټول دنیا ته د خوشحالو یو نظام ورکو نو دا د مینې په برکت اوس کو د رسول پاک صلی الله علیه وسلم او د موسی علیه السلام مینه نه وي دا ښېګڼې به ورسره الله نه وي کړې او انسانیت به دومره خیر نه و موندلی نو دا زما په وجه یعنی د زړه په وجه د مینې په وجه باندې دا مقام وموندو د مجنون یا د فرهاد نه سلا واخله یا منصور ته وایه ولې شپه دار اوس مجنون هغه ولې
آبادی پر خود آو لاړو بیابان تا زنگل تا سہرا تا آو لیوانے شو صرف لیلا لیلا نور حس نا نو دا دن تا پوسو کا نو دا سر مشورو کو چیرا تا پا کسا س خیرو مندو کنا او فرهاد لم لاړ شا چی آگا ولی دا زان رب کو اسا چل لے گا پا دے گی کنا دا ولی دی زان رب کو دا ولی او زان لیوانے کو بل زان رب کو او منصور نم تپوسو کا چی تا پا کم خبر پا دار شوی تا سا چل دے ولی پا دار شوی نو بیا و تا دازر خبر کئی چی گورا منصور زان کی موسا تور کی نور لی دلو او دا سا غلط خون تا کلی کل شوی دے چی پسا کم لیلا مجنون کڑی بے اختیارو او اس دا کم اکر خچلی کل دا سا گڑا وڑا دا بارال د دې تشریح چې زما ذهن کې راځي نو دا د چیرې منصور چې دی هغه ولې په دار شو هغه به وي زه حق یم نو هغه نه وي هغه زړه ته د الله نور کو شو خلکو ته به لکه د الله نور زما په زړه کې دی نو دا چې مونږ وایو حق یم حق یم دا دروغ هم کېدای شي هغه به خلکو ته به د الله سره مینه وکړي د زړه زړه رڼا کوي د الله په مینه باندې مینه چا کوله مولانو په دار کو نو د په ځان کې د الله نور لیدلو او موسی علیہ السلام په کوه تور کې په ځنګل کې د الله رڼا لیدلې او نور لیدلې بیا وایي چې یو معشوق په بلبل رنگ بلبل لباس کې خندوي او جړوي هزار هزارو ور مینانو کې څوک دی مجنون دی فرهاد دی موسی علیہ السلام دی رسول پاک صلی الله علیه وسلم دی او منصور دی نو د دې خو معشوقه یې ونه وه دار چې خپله خپله معشوقه وه دا څه چل دی نو زړه ورته وایي ګوره چې یو معشوق په بل بل رنگ بل بل لباس کې دا څوک چې لکه کو مجنون په لیلا مین شوی دی فرهاد په شیرین مین شوی دی منصور په ځان مین شوی دی موسی علیه السلام په تور نبی علیه السلام په تاری خراب نه من شوې ده نو دا دی ال تک د خپل معشوق غرنا ایلی دلا نو دغه د معشوق دغه معشوق ته چاغه په مختلفو رنگونو کې راځي مجنون ته د لیلا پرنګ کې راغې فرهاد ته د شیرین پرنګ کې راغې او منصور ته د خپل ځان پرنګ کې راغې نبی علیہ السلام ته د غار حرا او موسی علیہ السلام ته د کوی تور پرنګ کې راغې او بل بل لباس کې په ځان ځان له شکل کې راځي شکلونه بدلی رنگونه بدلی خو خندوی او جړوی هزار هزار هم د قیو دی د دې منبع یو ده د دې سرچینه چې ده یو ده هم هغه دی چې جړولم کوي او خندولم کوي یعنی په زرګاو خلق په زرګاو مینان داسې چې مزې کوي خاندي د الله په مینه کې او د هر سنه مال مال وی پزرګاو عاشقان داسې چې جاړي جاړي په جړا باندې جاړي نو دا څوک کوي یو تنې کوي بیا وتا مزید خبره کوي دا زړه د سر ته دا خبره کوي جلال یو دی جمال یو دی او کمال یو دی هر عاشق وینې مخ کې د خپل یار جلال هم عزت ته وي او رڼا ته وي جمالم خایس ته وای کمال څه ته وای رسیدو ته نو وای چې ګوره د څومره عاشقان چې دي د دې معشوقې اگر چې مختلف دي خو په دې ټولو کې رڼا یوه ده خایس یو دی او وصل یو دی لکه رس یو ذات ته یو هستۍ ته او بس دا د چې هر عاشق ځان ځان لا د خپل یار په مخ کینی اوس د الله سبحانه و تعالی نور چې دی دا الله په لیلا په مخ کې اچول او د چا د پاره د مجنون د پاره نو مجنون به مین شو مجنون شو نور څوک به نه دی مین شوی دغه نور چا د پاره نو دغه نور په شیرین باندې فرهاد مین شو نو دا الله تعالی د شیرین په مخ کې د خپل نور اچول او ځکه فرهاد په دغه نور باندې مین او شیرین نو مین هلن کې شیرین باندې نور خلق ولې نه مینې دو دغه رنگي کوئی سبحان شیر بهنو دی او کو ادم خان تر خانې دی هر څوک چې دی نو دا الله سبحانه و تعالی
خپل نور خپل رڼا د خپل عشق ته وخی نو دې پاغه باندې منځ مختلف شکلونه دی دي بیا د عقل ولا یو مثال ورکه تشبیه ورکه کنه لکه څنګه د نور په زور سپوږمۍ بلیږي تاسو خای معشوق نور د رب غفار چې ګوره مجنون تم بد مګورا فرحات تم بد مګورا منصور تم بد مګورا دا ټول مین په چا دی په الله مین دی څنګه لکه څنګه د نور په زور سپوږمۍ بلیږي د دې په مخونو کې دی چې په چا مینو نه دی په دغه اجنکو نو مینو چې ته ورته وی چې بای د ګناه مار پټ په دې ګولو کې پروت دی دغه خبره نه ده دغه په دې په دې مخونو کې الله خپل نور دی دی خو نو څنګه یې خو نو بیا ولا دغه ورکه مثال ورکه چې ګوره نور د ورځې رڼا مونږ ته براه راست کوي او چې نور پریوزي سپوږمۍ راشي نو بیا د نور د رڼا په سپوږمۍ پریوزي او سپوږمۍ مونږ ته د نور هغه رڼا راکوي مونږ ته ښکاري چې دا سپوږمۍ ښایسته ده سپوږمۍ مونږ له رڼا راکوي خو نه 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 دا د نور هغه رڼا ده مونږ له راکوي نو لکه څنګه د نور په زور سپوږمۍ بلیږي څنګه چې دا سپوږمۍ د نور د رڼا په زور باندې دا مونږ ته روښانه ښکاري بلیږي راته ټوله دنیا منوره کی نو دغه رنګي د لیلا مخ اغا الله په خپل نور باندې مجنون ته ښایسته کړی دی د شیرین مخ فرحات ته الله تعالی په خپل نور باندې ښایسته کړی دی نو دا دغه رنګي د معشوق یعنی ته چې په چا باندې په حقیقي توګه مین شوې نو دغه معشوق هغه به تا ته څه ښایي د الله تعالی هغه رڼا به درته ښایي تاسې ښایي معشوق نور د رب غفار دغه شان معشوق یعنی عشق چې په چا باندې مین شي نو هغه څوک ښایي څه ښایي د الله تعالی رڼا ښایي د الله تعالی نور ښایي الله له دې رسوي لکه مجنون څه لیدو د الله نور لیدو او لیلا مجنون ته څه خوول په خپل مخ کې د الله رڼا یې ورته خووله د الله نور شیرین فرحات ته په خپل مخ کې د الله سبحانه وتعالی نور خوولو د منصور زړه په خپل ځان کې منصور ته د الله نور خوولو نو په اخر کې غنی خان بیا وایي چې څکه خلق لیونی غنی ته وایي ډېر ښه پیژنې خپل یار هم نور د یارو غنی خان هم وایي چې ګوره ما هم زم مینه کوم او د دې مینې په وجه باندې ما خپل دنیا پریښې ده سیاست مې پریښې ده مشري او خاني مې پریښې ده نوابي مې پریښې ده بادشاهي مې پریښې ده هر څه مې پریښې دي نو خلق راته لیونی وایي په دغې وجه باندې چې له د باچا خان مشری زوی وې خو اوس چې ته وزیر اعظم وې صدر وې نو خبر نه وه هټو بچو نو دا د هر څه نه ته ووتې ځان دې ملنګ کړو نو غني خان وایي چې یاره خو هر څومره خلق ماته لیونی وایي خو زه ګوره مینه کوم نو زه ښه پیژنم خپل یار هم پیژنم او د یار هغه نور هم پیژنم چې زه په څه باندې مین یم او دا مین چې دا مینه دا د چا سره ده د الله سره ده نو غني خان په اخر کې بیا د مینې خبره والي او وایي چې بای زه په الله باندې مین یم نو دا د غني خان نظم و د زړه او د سر په سترنامه باندې چې ډېر معنوي دی کچر ستاسو خوښ شوی نور ته ورسو الله مو